زه اوس دا مهال د پیر میله په منډي کې موجود یم. د زه له خبر د سیلې بوړې په لوکا کې پیر میله منډي د بوړې په سیل باندې دا یو داسې منډي رو چې د ټولې بوړې نه وتا کم سروي دی هغه وتا روالي دلته کې سروي او خو ښه ډېر دي. خلک هم روغلي دي د دغو اخیستلو دپاره، خو د کم چې د دغو قیمتونه دي هغه ډېر زیات دي. یعنی د هر مول قیمت د تیر کول نه اوس کول کې هغه یو په ډبل شوی دی. نو د دغې وجې نه چې کوم خلک د اختر د قربانۍ دپاره کم سروي اخلي هغه ډېر کم خلک دي چې هغه واخلي، او ځینې خلک هغه هم داسې د دغو قیمتونه وګوري نو هغه واپس لوړ شي. د منډې په حواله سره زه دا خبره کوم چې مخکې به خلکو مولونه اخیستل، ځون ځون له اریو سړی ځون له سروي اخیستل، اوس یې په اووه کس اخلي. د خلکو وشته نه مولونه ختلي دي په منډیو کې، او د خلکو وس دشته نه مخکې به په دوه کسه سروي اخیستل، اوس یې په اووه کس اخلي. خلک غریبانۍ راخیستي دي، خپله دوره ځونه نه شي پوره کړی، سروي به څه وخوري. د ګرونې واجرو د کوزه مخام ګرون دي، دلته خلکو ګرون دي، خپل مزدوري کې کوي، او داسې مزدوري کې کوي چې بس هغه درې زره دیو کې وګټي، پنځه زره کوزه وګټي. دلته دغه خلکو له دا مول ډېر کې ماته شي، نو چې کې ماته شي داخل ډېر مجبوره شي. د مجبورې واجه اوه کاسه باندې په پنځه کاسه په شپږ کاسه دا قرباني کې مخکې به ځان لګوله. دلته د خلکو په ولس زه دا خبره کوم چې دلته خلک روشي صرف بای او کې غریبون، او چې بای او کې نورېټونه تیز دي واپس بیا لوړ شي. څوک په سلو کې پسلو کې تقریبا 20% خلک سوداګونه کوي، اتیا فیصد سره پای کوي. هغه خلک چې کوم به قربانه ځون ځون لا کوله، اوس ډېر خلک په مشترکه تور باندې ځون لا د قربانه لپاره سروي واخلي، او ځکه چې ګرونی د تیر کول نه اوس نور هم زیاته شوی رو، او دغه اثرات د مول باندې هم شوی دی، او د مول قیمتونه یې د یو نه په ډبل شوی دي. نو د کوم خلک دلته کې چرسي مونږ وینو هغه د مول قیمتونه باقي مول وکسي منډې ته روشي، خو واپس همداسې لوړ شي.